محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 8 و 15 اویا او 0 و 9 و 11 و 10 اویا. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلامونه له هیواد دننه د څو مهمو خبرونو سره ټکی. نن د ولسمشرۍ په ماڼۍ کې د اختر لمونځ په ځانګړو مراسمو ادا شو. په هیواد کې د کوچني اختر لومړۍ ورځ په امن فضا او له کومې امنیتي پیښې پرته پای ته ورسېد. او شنون کې وایي د ولسمشر هغه فرمان چې په ستوګنیزو ځایونو کې امنیتي ځواکونه د درنو وسلو له اخیستو منع کوي د افغانستان د دښمنانو په ګټه پرېکړه ده. ترمشي تاسو له یک څخه د 4:45 دقیقو خبري ټولګي لیدونکو په دې خبري ټولګه کې ستاسو قربانا برېښنا سيدي. نن د ولسمشرۍ په ماڼۍ کې د اختر لمونځ په ځانګړو مراسمو ادا شو. ولسمشر حامد کرزی د اختر لمونځ وروسته وویل چې په تیرو دو میاشتو کې د ټاکنو په خاطر ترهګریز بریدونه زور اخیستی. کرزی په اسلامي هیوادونو په ځانګړي ډول په افغانستان کې د سولې هیله وکړه. له دې سره ولسمشر حامد کرزی په غور ولایت کې د هغو 1400 عامو وګړو وژل چې ویل شوي وو د خوشي شویو بندیانو لخوا وژل شوي د بهرنیانو تش تبلیغات بولي. د ولی آرین ژباړل شوی راپور به تاسو ته وړاندې شي. د اختر لمونځ ادا کولو لپاره ځانګړي مراسم په کابل کې ډیری لوړ پوړي چارواکي او د اسلامي هیوادونو استازي په ار کې د اختر د لمونځ ادا کولو په موخه راټول شوي وو. د اختر د لمانځه ادا کولو وروسته د ولسمشر حامد کرزی لوړنۍ خبرې په اسلامي هیوادونو کې د ناکرارۍ په اړه وې. از لیبیا تا پاکستان په شمول پاکستان جهان اسلام در رنج است. هر روز در کشورهایمان صدها کشته و شهید میدیم، خصوصا امروز ما جهان اسلام و به خصوص مردم افغانستان په افغانستان کې ترهګرو تاوتریخوالی هغه پېښې چې په هېواد کې د ټاکنو د ترسره کولو وروسته زیاتې شوې. څرنګه چې ولسمشر حامد کرزی هم د ترهګریزو بریدونو له زیاتوالي وایي، د ولسمشر غوښتنه هم دا ده څو ډېر ژر د ټاکنو پایلې روښانه شي. کله چې انتخابات تمام شول، کله چې د رایو شمېرنه شروع شول، هلته په افغانستان حملې شروع شولې او شدیدې حملې شروع شولې. په دې څوارلسو کالو کې زموږ پر هېواد داسې شدیدې حملې نه وې لکه په تېرو دوو میاشتو کې چې وې. او زموږ امنیتي ارګانونه روزمره او متواتر راپور راکوي چې خارجي ترورستان په ډېره وسیع پیمانه او په ډېر تعداد افغانستان ته داخل شوي دي او دلته پر افغانانو حملې کوي. خو له دې سره ولسمشر حامد کرزی یو ځل بیا له طالبانو وغوښتل سوله جګړې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره یوځای شي. د دې خاورې چې د طالب په نامه وژل کېږي، موږ د هغوی د کورنیو سره هم غم شریکي کوو او تسهیلات ورته وایو او دلته د طالبانو پر مشرانو غږ کوو چې پر افغانانو جنګ بند کړي او د پردو او د پردي ترورستانو د راتګ زمینه ساز نه شي او د افغانستان د ناامنۍ او بې ثباتۍ زمینه ساز نه شي. د قادر په شپه طالبانو د غور ولایت 14 تنه اوسېدونکي په ډزو سره ووژل. د دغه ولایت چارواکو دغه کار د هغو طالبانو کار بللی چې له بند څخه خوشي شوي. گویا که از اعضای فعال یعنی تیم است کاری رحمت الله میگه میگه همین ز پارسال از زندان غور به خاطر این همتوجهی و کمکاری بخش از نوکندایی مو اینا شد. خو ولسمشر حامد کرزی دلته بل ډول لیدلوری لري. اطلاعات غلط است، اطلاعات غلط است، همش اطلاعات غلط است. تبلیغات خارجی
از در ده دو طرف ما رو بم میندازن. متوجه باشین، دی 14 سال متوجه نه هم امروز متوجه شوید. داس ورز نوی چې په افغانستان کې ترهګریز بریدونه له خلکو قرباني نه اخلي، لکه د ارګون او د غور ولایت پیښې. خو ولسمشر الکرزي په هغه اختر کې د قربانیانو یادونه ونه کړه، خو پر ځای یې د هغو طالبانو له کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړه چې په جګړه کې وژل کېږي. افغانستان په دغه میاشت کې د لویو ترهګریزو بریدونو شاهد و. د بهرنیو اورپکو په شتون کې بریدونه، هغه څه چې ولسمشر الکرزي هم پر دې باور دی چې په دې وروستیو کې افغانستان ته ډیری بهرني ترهګر راغلي، خو د هیواد وسلوالو ځواکونو له هیواد څخه دفاع کړې. ولسمشر حامد کرزی باید د ټاکنیزو جنجالونو او په هیواد کې د امنیتي وضعیت د خرابیدو پر وړاندې چوپه خوله پاتې شي. دواړه خواوې ټاکنیزې ډلې د ولسمشر حامد کرزی د نننۍ ورځې د خبرو پړوي تر هغه وخته چې ولسمشر حامد کرزی بریالی نوماند ته واک ونه لیږي د هیوادوالو پر وړاندې مسؤول دی. جزئیات بصیر سعید وړاندې کوي. د کوچنی اختر د لمانځه ادا کولو وروسته د ولسمشر حامد کرزي خبرې د ټاکنیزو دفترونو له غبرګون سره مخ شوې. ولسمشر حامد کرزي تاوتریخوالی له دویم پړاو ټاکنو سره په تړاو کې بللی او ټینګار یې کړی چې دغه تاوتریخوالی د ټاکنو ترسره کولو وروسته زیات شوی، خو ټاکنیز دفترونه په ولسمشر حامد کرزي باندې نیوکه کوي چې د امنیتي او ټاکنیزو جنجالونو په اړه یې بې پروایي غوره کړې. تحول او تداوم ولسمشر د هیواد د لومړۍ شمېرې کس په توګه د ټولو امنیتي او سیاسي پیښو پر وړاندې مسؤول بولي. به هر اندازه ای که رئیس جمهور کرزی خود را حاشیه نشین بگیرد، خود را گوشه کند، به هر اندازه ای که خود را بی‌غرض بگیرد و بگه که به من ربط نداره، به همون اندازه وضعیت سیاسی هم خراب خواهد شد و وضعیت امنیتی هم خراب خواهد شد. د اصلاحات هم پالن ډله هیله لري څو د ولسمشری د ټاکنو نماندان امنیتي ادارې او نړیوالو ټولنه د نامنیو د کموالي په موخه ځانګړي تدابیر ونیسي. اصلاحات او پالنه هم د ټاکنو او نامنیو پر وړاندې د ولسمشر حامد کرزي د بې پروایۍ له امله نیوکه کوي. باید فشار وجود داشته باشه از طرف دو نامزد و همینطور جامعه مدنی و حلقات سیاسی که از درون جامعه افغانی نشأت گرفتن بر رئیس جمهور و حکومت افغانستان که تا روزهای آخری که انتقال قدرت صورت میگیره مسئولانه به وظایف خودشون در حوزه امنیتی توجه بکنن. در غیر صورت من فکر میکنم که اصلا مجالی به وجود نخواهد آمد که ما به دنبالازی باشیم که چه کسی رئیس جمهور خواهد شد. نگدش پگونه کیگی چې د خبرګول 23مه ټاکنې جنجال شوه او د امریکا د بهرنی چارو د وزیر جان کری او ملګرم لتون په منځګړتوب د ولسمشر ز ټاکنو د نماندانو د درغلای کورونې ګډ دریز واره کړای، خو وروستۍ نامنه یو ځل بیا خلک اندېښمن کړي. ډېرې بیا ولسمشر د ټاکنو د جنجال کېدو برخه کې معلوماتوي. په ټول هیواد کې د کوچنی اختر لومړۍ ورځ له کومې امنیتي پیښې پرته پای ته ورسېده. د ورځې په پیل کې په ټول هیواد کې هیوادوال جوماتونو ته لاړل او د اختر لمونځ یې ادا کړ او یو بل سره یې اختر مبارکي وکړه. له دې سره هیوادوال د امنیت د ټینګولو لپاره یې د هیواد د امنیتي ځواکونو د هڅو ستاینه هم وکړه. د ولسمشر هغه فرمان چې په ستوګنیزو ځایونو کې امنیتي ځواکونه د درنو وسلو او اخیستو منع کوي د افغانستان د دښمنانو په ګټه پرېکړه ده. ولسمشر حامد کرزی د هیواد امنیتي ځواکونو ته دستور ورکړی چې په ستوګنیزو او عامو وګړو د تګ راتګ په سیمو کې له درنو وسلو کار وانخلي. د ولسمشر دغه فرمان پوځي شنونکو له غبرګونونو سره مخ شوی دی. جزئیات په راپور کې. د کندهار ولایت سپین بولدک ولسوالۍ کې پرون شپږو برید کوونکو په یوه ښوونځي کې سنګر نیولی و او د پولیسو د قوماندانانو کورونه یې په نښه کول، خو حامد کرزي یو فرمان صادر کړی چې امنیتي ځواکونه دي د عملیاتو پر مهال له درنو وسلو کار نه اخلي. د ولسمشر حامد کرزي په فرمان کې راغلي چې تېرې یوې میاشتې په ترڅ کې د پوځي عملیاتو پر مهال د درنو وسلو د کارونې له امله ملکي خلکو ته ډېر زیان رسېدلی. در ساحاتی که ما اگر احساس بکنیم که در اوج افراد ملکی حضور نداره و تنها افرادی است که به علیه نیروهای امنیتی افغانستان می جنگند، در اوج باز باکی نداره، میشه که استفاده بکنند، اما در ساحات مسکونی یک اندازه محدودیت وضع شده که باید به او ما پابند باشیم. لدی وران دی ولسمشر حامد کرزی دی بلابل لارکون پترز که شما در عملیات او دی بحرانه زوکون آوائی بریدون بند کرد. خو امنیتی زوکون تل نیمکه کرد که دی دولت و اسلال مخالفین دی ملکی خلق و دی دال پتو کار اخلی. امنیتی زوکون آو ملکی خلق پنخه کوی. ما متاسف هستم که رئیس جمهور افغانستان در تداوم سیاست‌های ضد منافع ملی افغانستان، عدم امضای توافقنامه امنیتی، قطع عملیات‌های شبانه، عملیات‌های خاص قوت‌های افغان، این بار فرمانی را دادند که جلوگیری می‌کنند از عملیات‌های نیروهای امنیتی افغان و فرصت می‌دهد برای دشمن که با استفاده از پوشش اجتماعی و نیروهای امنیتی افغان بتوانند بیشتر حمله کنند. در حقیقت این آب ریختن به آسیاب دشمن و رویکردی است به نفع
دشمنای مردم افغانستان. د ولسم شهرام کرزی دغه فرمان په داس حال کې صدر شوی چې نوموړي په هیواد کې د تاوتریخوالي زیاتوالي عملانې وکړې. داسې ښکاري چې د ولسم شهر دغه فرمان به امنیتي ځواکونه د ترهګرو د له منځه وړو په برخه کې له ستونزو سره مخ کړي. بل پلو خیاطي میرمنې د سږ کال په اختر کې له خپل کار څخه خوښ نه دي. هغوی د ټاکنو کړکېچن بهیر د پانګې له منځه تلل او د هیوادوالو مهاجرتونه د خپل کار د درېدو اصلي لامل بولي. د دې سره ځینې ښځې په داسې حال چې د توکو له لوړې بیې سره ټکوي چې د اختر د اړتیاو د پوره کولو لپاره ځان مجبورې بولي. کورنۍ هڅه کوي څو په اخترونو کې نوې جامې ولري. په کورنۍ کې تر ټولو زیات ښځو او ماشومانو خوښیږي چې په اخترونو کې نوې جامې واغوندي. په کابل کې ښځینه خیاطانې کومې چې په باغ زنانه کې کار کوي کاري ښه وده کړې، څرنګه چې دغه ځای هم د ښځو لپاره ځانګړی دی او د جامو ګنډلو مزدي هم کم دی. خو په ظاهره باغ زنانه کې ښځې خیاطانې په سکني اختر کې له خپل کاره خوشحاله نه دي. از دیگه ایدا کده اید کم است، کم است، نمیفهمیم چرا، سر چی تاثیر یا رفتن از جا، یا مثلا شوهرشان کار نمیکنه، بیکار هستن، نکردن کالا جور نکردن، از اوی ویدای سابق کرده ای بسیار کم هست. خطر چی؟ رئیس جمهوری که از مشتر مردم خاطر روزی پس دل شکسته شده، نمیفهمم چی هست، من پیسه نیه، پیسه قیمتی شده زیادتر، مشتر مردم خاطر روزی پس داره. د اختر په شپو ورځو کې خلک د خپلو خپلوانو کره د اختر مبارکۍ لپاره ځي او د میلمنو لپاره چمتووالی نیول کېږي. خو د روژې په مبارکه میاشت کې د بیو لوړېدل ډېر خلک اندېښمن کړي او دوی د میوو د اخیستو وس نه لري. سېته د اختر درم خدم گرفتیم کالا مثلی هر چی یا نو یا قیمه در زن گرفتیم یه دنوز نه گرفتیم دیگه بسیار قیمتی است از چون یک پنج در ماش داریم او را پول شده مصرف یید بگیریم خیلی تا ماش دیگر چطور کنیم رسم و رواج ماست و حنانات ماست که از اید یک تجلیل بسیار خاص میکنیم، ولی متاسفانه در اید یک کم مشکلات است که ما خود ما بچشم خود میبینیم و درک میکنیم. بل پلو دست خزی همشتا چی دیوی مری دوده دی پیدا کولو لپاره لسهاره تر مخام پلار و کوچو که سوال کوی او دختر خواهی هیری شوی. دغه خزه هم لخپل دو و ماشومانو سر پلار و کوچو که سرگردانه ده. هغه مایوبه ده وای چی پزین و رزو که پو بو او وچی دوده سر روژه ماته کری. خو ماشومانی ورس خدا اختر لپاره نوی جامی غواری. یوشتو ککای مگه برا ما کالا بخار. شیم مگه مگه سودا و چیز کل ایباری تار چیز میخرا. شیم هم تکان قلبی داره. حال بخیران هستیم که ما چی تو کنیم. در خانه کرایی شیستیم چهار هزار پکرام میتیم. په ظاهره به د دغې ښځې لپاره لویه خوښي دا وي چې مایوبه پښه یې جوړه شي او ماشومان یې په اختر کې نوې جامې ولري. د هلمند په خانشین ولسوالۍ کې سیمه ایز پولیس وایي چې په دې توانېدلې چې له پاکستان سره د پراخې سیمه ییزې امنیت ټینګ کړي او د نشه یي توکو د قاچاق د لیږد رالیږد مخنیوی وکړي. دغه ځواکونه له دې سره چې د نشه یي توکو د قاچاق مخنیوی کوي د ترهګرو پر وړاندې هم درېږي، سره له دې چې د دغې ولسوالۍ اوسیدونکي ډېرو ننګونو سره مخ دي، خو په ظاهره د دولت لخوا ورته ځانګړی پام نه دی شوی. جزئیات په راپور کې. دا د هلمند سرحدي پولیسو کاروان دی چې د خانشین ولسوالۍ پر لور ځي. خانشین د هلمند په سویل کې له پاکستان سره تر 100 کیلومتره ډیره ګډه پوله لري. دغه سرتیری د خانشین ولسوالۍ له ټولو دښتو سره بلد دی او د پولې له هغې غاړې د نشه یي توکو د قاچاقبرو او د دولت د وسلوالو مخالفینو له راوښتو سره سم هغوی نیسي. د جګړې ځینې لیکې په هغو سیمو کې دي چې خلک ژوند پکې کوي او کورونه یې د جګړې په منځ کې وي. دا خلک وایي چې کله ناکله له قاچاقبرو او ترهګرو سره د امنیتي سرتیرو د نښتو په ترڅ کې ځایي استوګنې هم زیانمنېږي. دا د تاغس په نوم د خانشین ولسوالۍ یوه جنګي کرښه ده. د درجنګ بینو موږ ته ډوډۍ درته هم نه دی معلوم، د غود هم نه دی معلوم، مګر دا ملکي خلک ډېر زما بینه وتلي دي، انسانان ډېر زما بینه وتلي دي، عجزیت ډېر زما بینه وتلي دي، بیا د بي ما په حیوانان مو زما بینه وتلي دي. سرحدي پولیس د پولو د امنیت ساتلو سربیره د ترهګرو مقابله کوي او مخامخ جګړه ورسره کوي. زما د دولت څخه دا غوښتنه چې ژر تر ژره خپل یو ولسوال او قومندان د ملي پولیسو وټاکي، په چې چیرې دوی وټاکي موږ خپل سرحدي پولیس خپل قربانۍ او خپل سرحد ته حاضر یو، آماده یو چې خپل وظیفه اشغال په هلمند کې د 604 سرحدي زون چارواکي سرحدي پولیس د خپلو دندو په ترسره کولو کې بریالي بولي. قومندانای مشهور
مخالفین را از رعای و گوری که از خط ماورای دیورن داخل افغانستان میشن. ما عملا وارد در امو ساحه دستگیر کردیم و با ارگانای عدلی و قضایی سپردیم. امنیتی ځواکونه کلیوی خود هلمند په سویل ولسوالۍ کې خلاص تراوړل نه لري. خود هلمند په شمال کې نښتې لا هم دوام لري او امنیتی د قناعت وړ نه دی. لدی ټولو سره سره اسرائیل او فلسطین باید ژر تر ژره اوربند اعلان کړي. د نړیوال سازمان د امنیت شورا دغه بنسټ په ماڼۍ کې د یوې غونډې په ترڅ کې د حماس له ډلې او اسرائیل له حکومت غواړي چې په غزې کې بشري مرستو د رسولو لپاره باید په بېلو کومې بهانې اوربند اعلان کړي. له دې سره په امنیت شورا کې د فلسطین استازی هیله من دی چې اسرائیل دغه هیواد اوربند ته غاړه کېږدي. په غزې کې د اختر لومړۍ ورځ په امنه فضا کې وه او تر اوسه هېڅ توغندی نه دی لګېدلی. لسبان شل ورځ رئیس ووز د غزه فضا آرامه ده. په غزه کې نن اختر اعلان شوی خو ډېر خوشحاله اون کینه لزرو زیات کورونا خپل خپلوان د اسرائیل په څو ورځنۍ بریدونه کې لاس ور کړی او سلګونو نور بیا خپل کور او ژوند لاس ور کړی. د امنیت شورا پر نو وخت په نیویارک کې د اوربند ټینګولو په مخه بیړنۍ غونډه وکړه. له اسرائیل او فلسطین څخه غواړي څو له قید او شر پرته اوربند وکړي څو غزې ته بیړنۍ مرستې ورسیږي. د فلسطین استازي له غزې څخه د اسرائیل د سرتیرو د وتلو غوښتنه وکړه. وګورم چې اسرائیل د دغه وړاندیز شوي اوربند درناوی کوي او یا هم د خلکو پر وړاندې بریدونو ته دوام ورکوي. دوی د غزې ترانګې ځینې برخې نیولې چې باید ډېر ژر ورڅخه ووځي. د اسرائیلو پوځ له تېرې شپې راهیسې غزه نه ده بمبر کړې. بل پله حماس هم په اسرائیلو توغندي نه دي ویشتلې. د امنیت شورا کې د اسرائیل استازي د نښتو پړه پر حماس ور واچوله. موږ څه مو چې په وس کې وو د جګړې د مخنیوي برخه کې مو ترسره کړ خو حماس له جګړې لاس ونه اخیست. اسرائیلو د اوربند له 5 وړاندیزونو سره تفاهم کړی خو حماس دغه شرطونه رد کړي. د حماس او اسرائیلو د نښتو ترمنځ څه باندې شل ورځې تېرېږي. هغه نښتې چې تر اوسه پکې له 1,000 تنو زیات وژل شوي کوم چې ډېری ښځې او ماشومان دي. د اسرائیلي سرتېرو مژوب له هم 3 تنو ته رسېږي. په دې وروستۍ کې بارکوما د اسرائیلو له لومړي وزیر څخه وغوښتي څو ډېر ژر د غزې بمبار بند کړي او اوربند اعلان کړي. د هوا حالات له افق شرق هوایی شرکت لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. شرکت هوایی افق شرق پیوند دهنده افغانستان. حالات له افق شرق هوایی شرکت لخوا تاسو ته وړاندې شو. شرکت هوایی افق شرق پیوند دهنده افغانستان. محترم لیدونکو له یک خبری ټولګه په همدیزی سره ترسیږي. لملتیا مو ډیره مننه کوم. خوشاله اوسئ.